دغه میدانی هوایی دا قطر والا تیار را له قطر دا مشیر د کسان شي ورته دی دا وجګیږي که څه کسان دا درېناک خلک ورته دی امریکانو ځای دی که نه قصر به امریکانو تیاری دی کم ځای کې دلته نږدې هم ولاړ دي دلته نږدې هم ولاړ دي خام صاحب درې دم د فاتح ځواک دا ډک دی دا ډک دی دا